تر استعفا وروسته د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي ویلي چې د تل افغانستان څخه د پوځیانو د وستلو دنده سپارل شوی وه. زلمی خلیلزاد له سی بی اس شبکې سره د مرکب تراتسکي ویلي چې د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالد ترامپ ورته سپارښتنه کړې وه چې د پوځیانو د وستلو په اړه له طالبانو سره مذاکره وکړي. پخوانی ولسمشر له ما نه غوښتي وو چې له افغانستان نه د وتو په اړه مذاکره وکړم او د ترهګرۍ په تړاو د طالبانو ژمنې راواخلم. داسې وشول، موږ ووتلو او زموږ اوږده جګړه پای ته ورسېده. د افغانستان د حکومت یو شمېر پخوانیو چارواکو او ځینو څارونکو تل ویل چې امریکا له طالبانو سره د سولې تړون نه بلکې د پوځیانو د وتلو سند لاسلیک کړی دی، اما د امریکا حکومت ټینګار کوه چې د دوهې سند به سولې ته لاره هواره کړي او واشنگتن خپله هره پریکړه د شرایطو په اساس کوي. زما باور دا دی چې امریکا صرف په خپل ګټو پسې ګرځي. د امریکایانو ولیدل چې دغه مرستې او کومکونه د افغانانو سره دا نتیجه ورنه کړه، نو دوی په دې قانع شول لکه ترامپ په دې فکر و چې باید قوتونه وباسو د افغانستان ځینې، او بایدن هم د هغه په تګلاره باندې تایید وکړه. او د دوی هدف یوازې دا و چې دوی خپل سرتیري وباسي او د دې جګړې نه دوی ځان ګوښه کړي. امریکا د 2000 کال د فبروري په میاشت کې له طالبانو سره یو سند لاسلیک کړ چې له مخې دواړو لوریو یو لړ ژمنې وکړې. د نورو تعهداتو سربیره طالبانو ژمنه وکړه چې د القاعدې په شمول ترهګرو ډلو سره خپلې اړیکې شلوي او هغوی ته په افغانستان کې د فعالیت اجازه نه ورکوي. اما خلیلزاد وایي چې له القاعده سره د اړیکو په تړاو پر طالبانو باور نه شي کېدای. زموږ او د هغوی تر منځ بی اعتمادي شته، ځکه نو ډیره مهمه ده چې د هغه څه په اړه چې دوی یې وایي او یې ژمنه کوي باور پرې ونه شي. موږ دا هم په همدې دلیل وایو چې له لرې نه د ترهګرۍ په اړه د ژمنو د څارلو قابلیت موجود وي، او که کومه دسیسه او یا بل پلان وي نو دا وړتیا وي چې برید وکړو. د افغانستان پخوانی حکومت ویل چې په هیواد کې له شلو نه زیاتې ترهګرې ډلې موجودې دي. د ځینو څېړونکو په باور له القاعدې پرته نورې ترهګرې ډلې امریکا ته د ګواښ د پیښولو وړتیا نه لري. امریکایان یوازې د القاعدې سره مشکل لري، امریکایان د داعش سره مشکل نه لري، ځکه داعش د امریکا دپاره تهدید نه شي پیښولی. او دا نور هیوادونه دي لکه انصار الله مثلا، ازبکستان، تاجکستان، دوی په دې تشویش کې دي د داعش دپاره، روسیه، چین او ایران په تشویش کې دی، ایغور د چین دپاره تهدید دی. دلته اوس هر هیواد کوشش کوي چې خپل دښمن افغانستان کې مهار کړي. څه موده وړاندې د امریکا د پوځ لوی درستیز د کانګرس غړو ته ویلي وو چې طالبانو له القاعدې سره د اړیکو د پرې کولو پر ژمنې عمل نه دی کړی. د داعش په شمول د ګڼو ترهګرو ډلو د فعالیت په اړه د افغانستان ګاونډي هیوادونه هم اندېښنه لري، خو طالبان وایي چې دوی خطرونو ته متوجه دي او د مخنیوي لپاره یې تر خپلې وسې کوښښ کوي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن.